یمن رو دا تمنا دا دامو اردو دا دامو شوق دا خودی منی دیدشی هرس کو گرس کو چی مشتا اللہ پا کلم مال گرولی چی مجد میدان جنگ کی برادی چی مجد دا کلا اگر نروخ وزی کم تیم کی مجد مریجو چی مغد ام کی مجد پا میدان جنگ یو داسی مارگا مجد اللہ پاکنا پا نکلونو کی پا تمجدونو کی پا دوگانو کی پا جمعیتونو کی پا مدرسو کی پا مرکزونو کی پا جرسو کی پا اجتماعاتو کی هر وقت یې موږ الله پاک نه دا سوال ده چې مرګ یې الله پاک موږ ته چې کله راولیم دا مرګ یې الله پاک موږ ته د شهادت ولا مرګ راولي ځکه چې شهادت د یو داسې مقام ده یو داسې مرتبه ده چې دې دپاره نبی علیه الصلات والسلام ارزو تمنا خواهش کړې ده بلکې هر مؤمن هر مسلمان دې دشي تمنا ارزو او خواهش کوي او نبی علیه الصلات والسلام سره د خپلو ملګرو دغه شیدی پراخو میدانونو منی ګرځېدلی ده میدانونو ته ودی لوږې وړي تندې وړي غرمۍ وړې ده سړی وړې ده خو لیکن خپل هدف نه خپل مشن نه جوړېږي که هغه پسل شوي نه مسلمان دهشتګرد نه ده خو لیکن مسلمان د دین محافظ ده د دین حفاظت دا زموږ ستاسو ذمه ده دا زموږ ستاسو ډیوټي ده او دا زموږ ستاسو کار ده او دا موږ ته زه به وایم د ما د علم مطابق دا موږ ته ستا د پیغمبر علیه الصلات والسلام نه په وراثت کې میلاو شوی ده او چې څوک به انشاءالله موږ کیسه وي موږ ژوندي یو موږ به انشاءالله د خپل دین هر طرف نه په هرې طریقې سره هغې کې موږ مال لګي که هغې کې موږ ځان لګي موږ به د خپل دین دفاع به کوو انشاءالله کوو به انشاءالله.